ار سړی خړ گیدړ او خړ سپین ولی ما ته بزرګونه وی استاد وجه نه نه زما په وجه نه ولی ګوره ولی ته گیدړ نه پیژنې ته سپین نه پیژنې پیژنې په ما باندې دون سترګې ستا ویډیو په ټکړې دي چې زه خړ سپې او خړ گیدړ او زه دا زما ذهني نه دون پرشر کې تا چولم زه تا دون پرشر کې چولم دا ستا ذهني مسله دا زما مسله نه ستا ویډیو دون پرشر کې چولم ما سره یریږي نه زما نه ته ټوپک نه نه یریږي بوختانه د جنگ نه نه یریږي زما بچي چې غر کیږي زه بسین تم د بچي ده خدای پسې مریم بیبی تړلې ده دا خو منې کنه باقی چې خلک داسې نه منی خلک خدای او رسول هم نه منی خبر ده کوم زما مین مقصد او زما مین پوینت نن چې زه انټرویو لراغلی ما او زه په 11 بجې په تا باندې چاپوام زه چې دلته رالم او زه تا سره کینم او زه تا سره انټرویو کوم ته نه نمبر وجته نه په واتس اپ باندې میسج ګوري او ما غ خسین مې وست کم نه چاله ریپلای نه ورکړ ډیر خلک ګلمن دي دی کی که حقیقت سوي تا به دي خلکو ته تسلیم ورکړ دي خلکو ته ته میسج ورکړ دي خلکو له ته ټیم ورکولې حقیقت پکې نه ښکاری ماته کما ته چرته حقیقت ښکاری دي زبد اورځ راتللې داسې کار دی تاسو د خپل فالوورز دپاره د خپل ویوز دپاره د خپل پیسو دپاره خپل چینل دپاره دا ناشنا غونده کې شیر راوړو زه د دې سره د سره یې ګرینی یم چې یاره دې کې حقیقت دی ځکه چې پردي واړه تاسو راوستلو په دې سکرین باندې هم شو کړل یو ټرایلر هم وچلو او په هغې باندې چې کوم دی د خلکو د دغه ویورشپ د وجې تاسو په یوټیوب باندې $300-400 وګټل په دغه لږو وختو کې ستاسو چینل 3000 سبسکرایب اوس چې کوم دی 10000 سبسکرایب دي نن به د حقیقت حقیقت وی خبره دین مخ کی یو منځ ته خبره کوم یو منځ ما ته بالکل زما خبره ته وای زما خبره ته وکی دی زه ته کوم خبره ته دا چینل چلے ول ته ډالر د پاره نه لګیس ته خدمت د پاره لګیس ته ما ته یو ویډیو وخایچ ته لینکونه بده نیت باندې نه دا کړی ته استاد موبایل دی د دوی جی دا ایچ ایم ٹی وی موبایل دی کنه دا ایچ ایم ٹی وی د دوی موبایل دی او په دې باندې زما تقریبا دا چې لس شل منډه وشو په دې باندې سکرین بند نشو د رنگونو د وجه دا تاسو ولې تیر ګوره زما خبره تیر 2 غنټې وشو تاسو ته ز میسج کوم تیر 2 غنټو کې د 700 صد پاس صرف اس ایم اس راغلی نو یار زبر چا چا جواب کو ته ګیلا کې یا بل پیج والا یا بل کسان ګیلا کې نو ز خپل سره کار روزګار نه کوم ز او بل باقی رنگ خبره چوته زمنګ رنگ نه چوته ریپلین را کنه زما خو خل زبیا چوتم یا به نه چوتم شورو په نامه د رب ذل جلال چې ډیر زیات بخون کې او مهربانه قدرمند استاد سرور محمد کاشف یم او تاسو ګوري جیندیش نور ټی وی قدرمند د پیر صدو په سیمه کې موجود یم دا سی پروګرام دی چې تقریبا 11 بجې دی 11 بجې زه د پیر صدو په سیمه کې موجود یم ان په هغه باندې چاپه وو چا چې لګړ بغل لسته دي چا چې لګړ بغل د افا مشهور کړی دا لګړ بغل راوته څنګه دی د اپوی مشهور څنګه مشهور کړی دا حقیقت سونه دی زمونږ سره اوسې ورزو دا غو سره تفصیلی انټرویو کو هغه باندې چاپه وو دا نظر را سره وګورم قدرمند کتون کومنګ ور روان یو هغه شخصیت له کوم شخصیت چې تاسو قتل دي او ریدل دي چې هغه لګړ بغړ مشهور کړي دي لګړ بغړ څنګه مشهور کړي دي حقیقت څو نن په هغه باندې زمنګ چاپه ده رنګ نو چته نمبر نو چته رابطه نه ډیر کټ ته زمنګ چې کوم دي کالو نو ته کول ډیر مستړې موکل لاند 11 بجې منګه هغه په خپل ځای کې ګیر کړل سو جیم ګیر کړل راځي زمنګ سره اوسه هغه نه ست تبوسونه کو السلام علیکم حسین صاحب څنګه نمبر نو چته کال نو چته سب سب مصروفه نمبر خو الله دې تاسو ته چا مخه کینا الله دې تاسو ته چا مخه کینا څنګه چې په یو غنټه کې دا 60-70 کال راځي د مختلفو دغه نه په واتس اپ باندې نن دې سړی سره بل شان خبرې کو دوی لګړ بګړ مشهور کړو لګړ بګړ رښتیا کنه ها په واتس اپ باندې په میسنجر باندې په داسې نمبر باندې ماجی کوم درې نمبر دي نو کم کم باټین کې ځان لبس کار روزګار نه کې بس تش نمبر بچو ته شیس کم خاله اړ مل شو مل نه شو دروغ دي رښتیا دي زه دې ځنه خبر کوم دا څنګه شه تصویر راولېګا ویډیو راولېګا لینک را قوم ولې مشهور ولې دا قوم تاسو ولې رښتا اصل کې داس عقیده نه ده چې یارا ګند موږ به چې دا افواد او یا چې کم دې دغه دي منګه نقصان ته کتلې دي زمنګ دوا ما شومان زمنګ د یو کونسل مده بابا
یو وفات شول ماشوم ما سے تصویران شته زبط اعلی درکم دا خبر بکو کم چمنګ سره دلیلی ا خبر باندې ما خبر کو چیر سنا سا حقیقت لري دویم ماشوم لاس ورز پس اغا مری باندې ورته غسیز ناشته دي او یو مشر سره اغه و چې ما ولید ماته چې دی ولید مسیسته ودانګل اوس د مشر سره هم دروغجن شزا خو دغه ماشوم چې کم درګون شلیدلې دی مری نو دا سو شلول ز دروغ دی دا دا سپته لګی کدا چرته سپیشلول یا بل سی یا بل سی کنه تاسو ل شکل ولید لګړ بګل شکل ولې ورسو د دې زناور چې کم دی نوم لګړ بګل نه تاسو ل نوم دغه څنګه کورنې نوم خوښ کړ نه دا نوم کورنې نه د اثر کې زړه د پنجابۍ جبې د انکو جبې سره آشنا یم دې زناور ته دا لګړ بګړ اوس ول د دغه زناور تشبیه منځ کې ورکړله چا کم کسان چيني شاهدین دي چا چلیدلې دي اغه چې کم شکل صورت منګل راک لکه چې ستا اوس ما سره څوک تعلق دا کینه به دا سوي چې یار نری لګته لوړ دنګ خستالک دشنې سترګې دي پوه شئ نو زما ذهن ته بداسې یو ستا لکه دغه ذهن ترازی ستا یو صحرا بداسې راځي اغه چې کم دغه منګل راکو چې یار پملا باندې یخت دي دومره زناور د سپی په شان دي اوګه خلې ده نو اغه اندازې ته چې ما وکتل نو دا قسم زناور زمنګ بخاور باندې نشته ما چینل کول او کړی دا اغاهی پنیت مانی د علم د انټرټینمنت پنیت مانی د تفریح پنیت مانی د خپل کلی علاقې د حسن پنیت مانی ما کول او کړی دي او باقاعده جگنه پاګی باندې 2-300 ډالر ما ته مخکیم راغلی اوس هم راغلی دی او بیا هم راځي او دا کم کسان چې په قاری کې کنه 4000 ډالر د پاره لګی دي دا نه ته دا چینل چلے ول ته ډالر د پاره نه لګیس ته خدمت د پاره لګی ته ما ته یو ویډیو خوښتا لینکونه باندې نیت باندې نه دا کړی ته زما زات کلمات یروم نه تمات کلمات یرکا چې یار تا دې دا چینل د ډالر د پاره نه کول او زات کوم خبره ما کنن د چ ډالر د پاره کول او کول ما په خدمت ډالر په خپل راضي ډالر په خپل راضي ته خدمت کې الله بس الله درکې ما په خدمت باندې باندې ویډیو کړی دا زی بیام کوم او چې داسې صدقه ګوره الحمدلله کو 1000 روپے ایس جی په سیرنګ کړي پډی سی سیب سیرنګ کړي پډی ایف او په سیرنګ کړي الحمدلله ما صدقه کسان پر اړیکه کې ما صدقه پر اړیکه کې بار بار جگم نه تاسو کې سو شو سن ما چې ویډیو کړم ما سن ته کړم ما سره دی زید تحصیل ناظم را سره دی داغه ویلج کونسل کم چیرمن دی اغي په نگرانی کې منګدا کړی دا پښتانه خو دونه یو زید راټور کشل زې به جګړې کړی ته چې استاد نه استاد موبایل دی د دوی جی دا ایچ ایم ټي وی موبایل دی کنه دا ایچ ایم ټي وی د دوی موبایل دی او په دې باندې زما تقریبا دا چې لس شل منټه وشو په دې باندې سکرین باندې شو د رنگونو د واجی 2000-3000 رنگونه باندې لس شل منټه شوی دا تاسو تیر ګوره زما خبره تیر 2 غنټې او شتاست ز میسج هم تیر 2 غنټو کې د 700 صد پاس صرف اس ایم اس راغلی نو یار زبر چا چا جواب کو ته ګیلا کې یا بل پیج والا یا بل کسان ګیلا کې نو ز بخپل سر کار روزګانو کوم ز بخپل لیکوال ما د دنیا کتابونو ماته د سپرا دي باقي رنگ خبره شوته زمنګ رنگ نه چوته ریپلین راکې نو زما خو خزبه یا چوتم یا به نه چوتم دا شکایت زمنګ پر سازيږي چې ستا ویډیو ستا کمنټس ستا شیرینګ چې بدی پښتنو باندې پرز دي نو دوی له بخامه خاطر تسلی ورکې دوی له کالو چې من بګیلا نه کوم من ویډیو کې په ویډیو کې مور کړی دا ما پرس کا ما ته پتوري چې به دا ټای سوالونه ډیر کیږي چې ما ته کسان اوس میسج کوي په دغه باندې الکه څه چالو شو څه چالو نو دا غي جواب به ما ور کړی دی خو د څه خنشم دا کوله بار بار ما دا کړی چې تاسو وګوره هر خړس به هر گیدړ هر چکم نه د څه شکون زناور دا تاسو ته دغه ښکاری ما باقاعده په ویډیو کې وی چې ګوردا زمنګ قومي زمواري دا او دا سيزونه دا زمنګ در روان نسل امانت ته دا به موږ مخ کې لګو نو دا نه دی به کار چې موږ مړ کو ار سړی خړ گیدړ او خړس به نه ولي ما ته بزرګونو وی دا وجه ولي نه نه زما په وجه نه ولي ګوره ولي ته گیدړ نه پیژنې ته سپې نه پیژنې په ما باندې دوه سترګې ستا ویډیو پټې کړې دي چې زه خړس په او خړ گیدړ او زه مسله دا زما دا زما ځخنی نه زه دوه پرشر کې تا چولم زه تا دوه پرشر کې چولم دا ستا ځهنی مسله دا زما مسله نه ستا ویډیو دوه پرشر کې چولم سره یریږي نه زما نه ته ټوپک نه نه یریږي پښتانه د جنگ نه نه یریږي زما بچې چې غرکیږي زه به سینتم د بچې لپاره دنګم زه به اورتم دنګم زما خبره وره زما د ټیچینګ لایف سره رابطه ده زه هر قسم زده کالجونو لازم زما پروګرامونه کته زما سکول یو کس ما ته وخه کم سړی چې ایمان کمزور یا بد لګړ بګړ د وجه مونږ لنی زی کم ماشوم چې سکول مدرسې تړ نه کیږي اب د لګړ بګړ د وجه نه جو بل زتا ته زسې د وس لګړ بګړ وروته مړه دا ته نه لګ په غنو کې پراتی په دغه کې پراتی ماشومان په تماکوانو کې په لکه ټانټو کې داغه اغه لګړ بګړ علاج وکي داغه د یار اغه ماشومان وایره سباسره ماشوم
مسلمان محفوظ دی دا خو زناور دی پتہ نہیں سٹیم راضی سٹیم ناراضی او اڑو سو زبداو ما ٹھیک تہ مخنیوی پکار دے خو آغا دومره گونانگار من پدغه زناور نه یو نه داغه پ مخنیوی بدغه لګړب کړبانی دغه یو چې بای زتا د خیم کنه یار نن تقریبا سلور کال مخ کی دغه تپ توډیر نو راخو یو کله دی پاګی په گنو کې پدری مرز ماشوم پیدا شول دغه خلکو سره سکه تاسو دغه شون نه ولې نه یریږي چې ته د دې نه یریږي ډیر ښه ډیر زبردست خبره ده ډیر ښکلی خبره ده چې حسین صاحب دا خبره وکړل چې زمنګ د دې لګړ بګړ غم دون نه پکار چې کم لګړ بګړ موږ له بچی خوري کم لګړ بګړ زمنګ بچی ماتي زمنګ د بچو سره جنسی ته زیاتې کیږي زما بچی چې کم دی محفوظ نه دی موږ د دغه لګړ بګړ غم هم وکړو دلته رالو په دوی باندې چاپو والا دوی سره چې کم دی کیناستلو دوی نه موزان او پختو خبر شو دي سخت انټرویو کړل د ستاسو د پارم کړل چې ستاسو د ذهنونو کولاو شي کم من د دوی نه دغه میسج تر لاسه کو چې یاره زمنګ د اغه لګړ بګړ غم کول پکار دي کم لګړ بګړ چې زمنګ بچو ته نقصان رسي کم د انسان په شکل باندې لګړ بګړ راوته زما کتون کو زمنګ اوریدون کو زما چنن حسین صاحب سره دغه ریزنینګ کوم کو دغه چیر مې سره کو دامه ستاسو د وجه وکړو چې د دوی نه تاسو خبر شي حسین صاحب په اخر کې باندې دغه تاسو کوم چې لګړ بګړ تاسو راوېستو اوس کم حد کې روان دي تاسو چې کله لګړ بګړ نن پلان کې ماشوم خور نن ڈنگری ماشو مخوڑ نن چکم دے پا پلان کی جگہ کارا شو نن پی چاپا و خو نن دا کو نن آگا کو لگڑ بگڑ کم زیتا ہو رسی دو گورا پا دے تیر روز کے یو خبر ځان سره یاد اوسه ستاسو د مخ کې سوال ز جواب در کوم معنا سوال یاد دی خدا چل چې په 13 ورځو کې د ډی 3 هوټل سره یو کور دی ما سره دا سپی تصویر شته زبر است دروازه دا غد سپی سره د شپې په هغه وی بار جا خوا چولې شولې بره د کوټې د سر نه پیغه 15 د ذکر دی ځینې کسر موږ د دا غم کې ویډیو غانو کې کمنټ کوي په شی چیر تاسو ټوپک دا چل ټوپک تما چخودل یا داسې مخنیوی کول چې هغه زمنګ د کمیونټی ګایډلاین خلاف دي هغه شیزونه موږ په فیسبوک نشو کو نو هغه سړی دا چل کړ چې 15 ډزې بکړي دي د برنه موږ ورغلی هغه یو ډز مې شته دي دا هغه د وینا مطابق هغه وینې مینه پرته ده نو اوس دغه سیزه یا مړ دی یا زخمی دی کېدې شي هغه تلې غار کې چرته یا غنو کې مړی واغې نه پس هغه به عمله نه کړي معلومه دا شو چې دا مړ دی ټیک شو مړ دی ما چې سونه شک دی دا کراس میچ زناور دی کراس میچ زناور دی ته و چې کېدې شي گیدل او سپی ملاو شوی سپی یا سپی لکه کم چې گیدل او سپی ملاو شوی نو هغه نه دا ټایپ زناور جوړیږي چې هغه خونخوار کېدلی شي او هغه چونکی د سپی نسل بکې دی هغه د ښکاریان یا د ساينس ملګری اوبه دی باندې پویږي نو زما چې سونه خیال داده اوبه داسې ګرځي مخ موږ به پی جنونه ځکه چې هغه شکل صورت د سپی سره تعلق ساتي او سن اثر راک بکې د گیدل امي یا بکې لګړ بګړ امي پوه شي د دې باندې نو زه ته دا وایم چې بای هغه یو نکدې کې درې سلور زناور مړ دي چونګې دا نه دي پکار چې یاره په وایلډ لایف د یاره یاد بار دنیا ته موږ وخه چې یاره موږ پښتانه دونه خونخوار یو چې موږ داسې نایاب زناور مړ کړن د دې په وجه باندې چونګې موږ ته نقصان موږ وجلې دي خو موږ چې ګم دې به پناه کړی موږ پټ کړی دي او الحمدلله دا غې نه پاسې نقصان نه شو زبا خپل کتونکو ته دغه وې ما چې په روجان حسین راوته او زمنګ دا غاخې د پر راوته چې موږ اپډیټ وخت پر وخت راکې د دوی کمنټونو د کمنټ ستاسو شخصیت چې کم دی نو هغه معلومیږي چې یاره تاسو د کم خاندان سره تعلق ساتي د قدرت کمنټ نه یو خه میسج په یو کول په یو سړی ورکی یو خم کمنټ وکي یو خطر ترتیب سره سړی په یو کې هغه ډیره غټه خبر ده.